بسم الله الرحمن الرحیم ملګر درس به سٹارٹ کو ودې سره سم به ان شاء الله په دې باندې خبرې کوو چې مونږ تاسو سی شارپ هغه بیسک موضوعات ویلې دا ویډیو کې به شارټ شارټ راوخلو خلاص به راوخلو مونږ تاسو به هغه باندې ځان پوه کړو صحیح دی که په نن ویډیو کې څه مشکل و را به شو بیخي صحیح دی ان شاء الله را به شو دې ته چې اول مو دا ویل چې وډ از سی شارپ صحیح شو سی شارپ څه دی دې جواب کې مونږ تاسو دا وویل چې سی شارپ از ا لنګویج فرام مایکروسافټ همداسې دی که نه سی شارپ د ژبه ده د مایکروسافټ له طرفه او دا په څه شي کې کار کوي په ډاټ نیټ کې په ډاټ نیټ پلیټفارم کې کار کوي بس صرف همدومره به تاسو زده کوئ چې دا سی شارپ څه دی ژبه ده چا جوړه کړې سی شارپ جوړه کړې په څه شي کې امپلیمنټ کیږي په ډاټ نیټ پلیټفارم کې صحیح شو په دې باندې مو خبرې وکړې پرون او بل خبره مونږ تاسو دا ویلې مل دا پروګرامینګ ټیکنالوژي دا مودا مونږ تاسو کچیر دا مطلب پروګرامینګ لنګویجونه باس کوو لنګویج نه نو دا مونږ تاسو په مجموع کې په دوو برخو سره ووي شو یو دا چې ډیسکټاپ بیس بالکل تکرار موضوع ده کنه یو ډیسکټاپ بیس ده چې په دې کې جاوا راځي سی راځي سی پلس پلس راځي ان سو ان صحیح شو چې دا کمپایل کیږي دا چې کیږي کمپایل کیږي او بل زبرد د سیولی کوم چې دې کې ما سره سی ده صحیح شو سی پلس پلس ده همدا سی چه ده جاوا ده بس دا کفایت کوي او بل ما تاسو ته دا وویل چې یو ویب بیس ده ویب بیس دا ویب بیس کې مونږ تاسو دا لیکلی شو چې دا د ویب بیس ایچ ټی ایم ایل راخیستی شو سی ایس ایس راخیستی شو بالکل سی ایس ایس راخیستی شو اینڈ پی ایچ پی راخیستی شو اوس فرق د دغو دواړو ترمنځ مو دا بیان کړی چې یو انټرپریټ کیږي او بل کمپایل کیږي انټرپریټ چې د لاین بیلن تفسیر کیږي انټرپریټ چې د انټرپریټر ته ضرورت لري مفسر ته ضرورت لري چې لاین بیلن تفسیر شي او کمپایل چې د کمپایلر ته ضرورت لري صحیح شو نو کمپایل چې د سپیډ نسبت د انټرپریټ نه زیات دی صحیح شو په دې باندې مونږ خبرې وکړې او ډیسکټاپ اپلیکیشن چې دی سکیورټی کې مخدي همداسې خبره وکړه چې دا په کومه کې په کار کېږي سی سی پلس پلس دا ژبې دي چې دا ډیسکټاپ اپلیکیشن جوړوي بله مهمه خبره مو دا وکړه چې د ویب اپلیکیشن چې دي یا د ویب چې کوم سی شو سی ایس ایس شو ایچ ټی ایم ایل شو پی ایچ پی شو دا په ویب ټکنالوژي کې کار کیږي او ډیسکټاپ جاوا سی شارپ او سی سی پلس پلس چې دا ډیسکټاپ ټکنالوژي کې کار کوي نو په دې باندې مونږ تاسو پوه شو بل مدا خبره مهمه ډیره دا وکړه چې وابسته کوم دي او انډیپینډنټ کوم یو دي کمپایلر مې درته ویلې چې دا چې دي دا انډیپینډنټ دي مستقل دي آزاد دي مثال ما تاسو ته یو مثال درکړم هلته ما چپټر وګورئ دا چې ما لیکلی دی دا چې تاسو ته زه وژباړم دا تاسو ته درکړم تاسو کور کې لوستلی شئ بیا خو دې ته ضرورت نشته چې زه تاسو سره اوسم همداسې دی که نه تاسو له مخې نه هم لوستلی شئ هر څنګه وي هغې باندې پوهېږئ بیا خپله انټرپریټ په دې معنا چې تاسو سره باید یو نفر وي چې تر څو لکه تاسو کله تفسیر وایئ لاین بای لاین ترجمه هغه کوي که نه ترجمه کوي تفسیر کیږي هغه نفر باید در سره وي که نه یو لاین تفسیر چې خلاص شي په دویم لاین کې تاغه ته ضرورت پیدا کوي که نه نو دا چې شول دا وابسته شول مطلب باندې پوه شوې یعنې اوس که چېرته پوښتنه وشي چې دغه سی شارپ چې دی کمپایل کیږي او که انټرپریټ کیږي نو تاسو جواب پچ شوي آفرین ولې دا خو ویب بیس نه دی دا کوم بیس دی ډیسکټاپ بیس دی او ډیسکټاپ ټکنالوژي چې دی مونږ سره چې کیږي دغه چې دی کمپایل کیږي سپیډ دی کوم زیات دی سیدی خلا کمپایل سپیډ زیات دی که انټرپریټ ویل ډن د کمپایل سپیډ هم زیات دی ښه زیاتره تاسو بلدلی وي که نه دا ډیټا بیس د جهان ډیټا بیس تاسو خپل درس وایي که نه کله کله څومره سلو شي بیخي ډیمیج شي که نه نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ بیا انټرپریټ چې دی ډیر ایزي سوري کمپایل ډیر ایزي ډیر فاسټ او ښه کار کوي په دې باندې پوه شو بله مهمه خبره مو دا وکړه چې مونږ تاسو کمپایلیشن پروسیجر لرو صحیح شو کمپایلیشن پروسیجر کې مونږ تاسو دا خبره وکړه چې دا کمپایل کیږي خو څنګه به کمپایل کیږي سوال دلته دا دی ګوره په کمپایلیشن کې چې دی تاسو چې کله کمپایل کې تاسو ته په کمپایل پروسیجر کې تاسو ته دوه فایله درکوي څو فایله درکوي دوه نوي فایلونه درکوي یو هیومنز ریډیبل دی او بلې نه دی هغه بل شي ته تبدیلیږي صدیق الله ویل ډن هغه 01 ته تبدیلیږي او هغه مونږ تاسو لوستلی نه شو صحیح شو دا اوس صرف دلته ایک پریکټیکلي کار ته کومه او دا کوم چې مونږ سره دی لکه ما تاسو وویلې که نه چې دا یو فایل چې دی هغه بیا هم ریډیبل دی صرف اکورډ تاسو ته ښایي منشن کوي مطلب باندې ورسېدی په دې باندې پوه شو بل دا دوه فایلونه چې کله تاسو درکي دا انټرپریټ بیا داسې نه کوي انټرپریټ دوه فایلونه نه درکوي هغه ډایرکټ چې کیږي ایگزیکیوټ کیږي اوس خبره دلته دا ده چې مونږ تاسو وایو چې دوه فایلونه درکوي که نه دا فایلونه به څنګه مونږ تاسو ځان خبره وګوره زه راځمه دلته
نوټپیډ مې را خلاص کړ نوټپیډ مې شکل را خلاص کړ دلته به زه سمپل یو کلاس واخلم کلاس په نوم د ټیسټ صحیح شو او دا به را خلاص کړم پبلک جاوا سره خلک بله دی که نه پبلک سټاټیک وایډ مین هاوس باس سترنګ ARGS او کاوس بستا دلته مونږ تاسو کولی شو چې ولیکو سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ ایلن کاوس باز ویلکم ټو فرسٹ پروګرام ښه او دلته تاسو کولی شئ چې دا دی دوه کاوسونه مې ځکه یوز کړل چې دا څه شي بند شي اوس به راځو دا به سیف کړو صحیح شو ډیسکټاپ سر به سیف کړو زه غواړم چې هغه د کمپایلیشن پروسیجا یا هغه مرحله درته وښایم په د کلاس نوم مچ دی او که چېرته دا نوم ورنکړم په بل نوم باندې سیف کړو بیا به څه کیږي آفرین مونږ تاسو ویلي دي که نه چې سیم از ا کلاس نه صحیح شو نو زه به دلته څه ورکړم دلته به ټیسټ ولیکم او دا ټیسټ ډاټ څه شی کوم پروګرام دی جاوا دا مې دغه ځینه چیک او سیو مې کړه اوس تاسو ښه متوجه شئ دلته اوس ما ته یو کلاس راکړه البته ما ته یو فایل راکړه صحیح شو زه اوس غواړم چې دا د سی ایم ډي نه چیک کړم سی ایم ډي نه رن کړم داسې نو زه به څه کوم اوس فعلا په کوم یوزر کې یم شفیق الله خان کې څنګه یې بدل کړم دا مې درته کړي نو آفرین چینج ډایرکټوري سی چینج ډي ډایرکټوري چی شي دا ډیسکټاپ ته بدل کړه ڈسکٹاپ کے شوم کنا ڈسکٹاپ کے ماں سرافہ ایلچ نمی گی جاوا سی سمانا دا دی جاوا فائل چی دے ماں تر سی کا سی سمانا کمپائل کا مطلب بانی پوش لگ روز تزو پدی بانی خبری لرو کمپائل ترجمان کمپائلر ترجمان کمپائل ترجمان انٹرپریٹ تفسیر انٹرپریٹ مفسر چوک چی تفسیر کون کے بھی صحیح شو خواہ سنمی گی ٹیسٹ ڈاٹ جاوا ګوره ښه متوجه شئ چې کله زه انټر کړم ګوره یو بل فایل راکړه که نه لږ صبر وکړه یو ریفرش دا څه ده صحیح شو ما ته بل فایل راکړه اوس تاسو ښه متوجه اوسئ یو ما سره کلاس دی او بل ما سره ډاټ جاوا دی دا خو ما نه ولیکلی که نه همداسې دی که نه بل دا کلاس دا ما ته اوس چې دا مې کله کمپایل کړې ما ته راکړه څه مطلب دیٹ از کال کمپائلیشن پروسیجر یہ چھ ویلی شی کمپائلیشن پروسیجر دا ولی دا کار وکا پر می دا خبر صرف دا ویڈیو کی راوسل غوڑم تاسو سره کمپیوٹر شته کنا ویڈیو نه تاسو چہل پوخله بالکل دا پروسیجر پروسا مکمل پخپل کار کولای شی اوس خ ما تم توجہ شی رب شو دس پی سی تا تاسو سره کار نه کی مخا تاسو ته یو ایرر در کوي لکه پر نیما ته ایرر رات کنا تاسو واسه ایرر را کوي اغه ما سره جی ڈی کا نو انسٹال شوی سی صحیح شو جی ڈی کا تاسو سره جی ڈی کا پی جنې جاوا ڈیولپمنٹ کٹ دا وای تاسو انسٹال کئ صحیح شو چې کله مدا انسٹال ک بیا و تاسو کوي بیا و تاسو راشي سی ڈرایو تا چې کله سی ڈرایو ته راغی تاسو بچیر تاسو پروگرام فایلز تا او دا پروگرام فایلز دلته ما سره جاوا شته کنه دلته و تاسو دا د جی ڈی کا ما سره پد نو ښه او په دې باندې بکلیک کئ دا بین تاسو تخکاری دا پیډ به تنه راوخلی کنټرول سی کئ په دې دې باندې خو تاسو بلد دی کنه ځکه لږ دسی ورو تیز تیز روان یم چې په دې سره خو تاسو بلد ته بلد دی مشکل نشتا پریکٹیکل تو نہیں رسیدی لکھا نو دا ویڈیو بدر کم گور زتا سیو خبر کوم وو دا ٹول رزی نو تاسو بیا کار ما سردا کوي چې تاسو با لګ خوري کوي ها ویڈیو دی پار تاسو ته جوړو ما چې کلاس کې مکمل نه پويږي کله چې کلاس کو تاسو زړډی رو پوپو والا وشم دیچ بي صدا نو تاسو دا ویڈیو چې در کوم دا ویڈیو دی ورته چلو ورته واوري نو خبره وات یو فیصد د ورسیږي به چې کله کوټ باندې خبر راشي نو بیا وصل فیصد شي ان شاء الله نو تاسو هیلپ را سره ولته په کار نه ها نو زه به څه وکړم په دې باندې رایټ کلیک کوم چې کله مې رایټ کلیک څه نمیږي کاپی دا د دې دغه ځینې کاپی کړل دا پیډ او په دې سپیسی باندې څه وکړي رایټ به کلیک کړي سی لیکلي پراپرټیز صدیق الله متوجه او کما سره یو ځای مختص مشکل نشته به دا ډیر ښه خبر شي جدي کا د انسټال کړي دا خلاص صحیح شو بس لار بس چیرته اډوانس سیټینګ تا او اډوانس سیټینګ نه ما سره انوایرنمنت وریبل او دلته څه وکړي پیډ پیدا کړي پیډ صحیح شو تاسو به دا پیدا کړئ لږ به سلام دی راشئ دا دی که نه
او تاسو به ایڈیټ باندې کلیک کړئ دا اخر کې ډیر ایزی دا خبره ده چې دا اخر کې د بیم نه بعد به سیمی کالن ولګوي سیمی کالن مطلب پیګ چې ویل شي سیمی کالن سیمی کالر بل نوم شي د ټرمینیټر ده ټرمینیټر ټرمینیټر ختمون کوي سټیټمنټ ټرمینیټر سټیټمنټ یو جمله ته ویل شي تاسو کوم یوز کوئ کنه کما کما مطلب دا چې دا خبره مې وکړه بس نور سره شوم یا مې د مو وخت بل خبره کومه بیا چې کله ډاټ ولګاوې ما دا جمله ختمه شوه راځل نوې سري خط همداسې ده کنه نو تاسو بل تاسو سیمی کالن ولګاوې او کنټرول پیسټ به کې بس نور بداو کې کیسه مم لري چې کله مو دا وکړه کړه اوس به څه وکړې زه غواړم چې دا چک کوم چې زما جی ڈی کا انسټال شوی هر څه کمپلیټ شوی دی هر څه منظم شوی دی او کنه نو تاسو به څه وکړي سیم ڈی برخلاصه کې دلته به ولیکي جی جاوا کمپائلر چې کله انټر کوي نو تاسو به ډېر فایلونه درکړي انټر کې تاسو دا دی هر څه درکوي ډایرکټ پری پروسر پیټ دا ټول او که چیرته تاسو خپلو کمپیوټرو کې دا وګورئ نو تاسو بیا دومره ایلیمنټ نه درکوي یې دې مطلب دا دی چې زما کمپیوټر کې هر څه شی شوي دي اویلیبل شوي دي خبره مې څه کوله کمپایل چې ده تاسو ته دوه فایلونه درکوي څو فایلونه درکوي دوه فایلونه یو یې ریډیبل دی او بل یې ریډیبل نه دی ریډیبل څه مانا ویونکی لوستونکی دی او بل یې لوستونکی نه دی زیرو ون څنګه موږ تاسو موږ تاسو خو هغه نشو لوستلی هغه د چا ژبه دی د ماشین ژبه دی که نه هغه خو موږ تاسو لوستلو نه خبره بهر دی نو دلته ښه متوجه شئ که په دې باندې رایټ کلیک کوم سوي خو لا او لاړ شم چېرته نور پیټ ته نو ما ته به بالکل هغه خپل کوډ راکړي تاسو وګورئ دس از نوټ داس کلاس دی که نه هغه دا مې درته خو دا دس ون په دې باندې کلیک کړئ دا دی تاسو ته به خپل کوډ درکړي دا موږ تاسو لوستلی شو پوهېږو په دې باندې همداسې دی که نه موږ تاسو په خپله جوړ کړه خو که چېرته دا بل چې کوم کمپایل شوی دی نو په دې باندې کلیک کړو او دا یس کړو نو ستاسو کې څوک شته په دې باندې پوه شي تاسو د صدیق الله اکارډنګ ټو صدیق الله دس از دا د پریانو ژبه ده صحیح شو دا په اصل کې زیرو ون ته کنورټ شوی دی ښه او زیرو ون چې دی تاسو اسمبلی نه دی ویلې مشکل دا دی کنه بیا تاسو ورباندې پیدل صحیح شو که اسمبلی مو لوستې وای به اسمبلی نوم اوردلی تاسو اسمبلی لوستې او اسمبلی خو د کمپیوټر نننۍ ژبه ده که نه کمل د نننه انټرنلي کوم انسټرکشن چې په کمپیوټر کې روان دي ټول د اسمبلی په تروسه څوم سمستر کې تاته تا د پاره بیسټ چانس دی یعنی که چېرته مطلب تو سنه دا کلاس برابر کړې که نه نو ته چې کله پنځم سمسټر دوی وخت رسیږي نو تاسو به کلاس کې یعنی ټاپر وی انشاءالله ځکه چې دا ښه ټایم دوی نه بیا لږ وخت خیر دوی سي شاته مندګي نیسي که نه دوی هم روان دي ښه یو به هم ناامیده کېږو انشاءالله په مخه روان یو توکل په خدای صحیح دی دا ویډیو روانه ده تاسو کولی شئ دوه درې ورته واورئ انشاءالله مشکل حل کیږي زما مطلب چې هو څو فایلونه راکوي کمپایل دوه یو یې د لوستو وړ دی او بل یې د لوستلو وړ نه دی کمپایل ته کمپایلر پکار دی انټرپریټ ته انټرپریټر پکار دی صحیح شو په دې باندې پوه شو خو انټرپریټر کې بیا دا خبرې نشته تاسو ته فایل میل نه درکوي مطلب باندې پوه شوئ فایل میل نه درکوي ډایرکټ بس انټرپریټر کوي او زموږ تاسو کار خلاصیږي په دې باندې پوه شو اوس بله خبره که چېرته زه تاسو نه دا پوښتنه وکړم که چېرته زه تاسو نه دا پوښتنه وکړم چې دا فایل چې ډاټ کلاس اکسټنشن دی دا اوس کمپایل شوی دی دا زیرو ون ته کنورټ شوی دی که نه بل چې شته زه خو وایم چې نه دی نه نه آفرین پر نه داسې ملک لږ یک دین پاتې دی جی وی ایم جاوا ورچوال مشین ګورا دا چې دی جاوا جی وی ایم چې دی دا کوډ بایټ دا یا بایټ کوډ چې ورته ویلی شي دا یې تبدیلوي صرف زه به دا کېدای شي نوټ هم درته ولیکم دا فرسټ لنګویج ډاټ کان کنورټ directly to binary it is C++ آفری صحیح شو صرف ژبه چې ده یوازینۍ ژبه ده چې ډایرکټ چې تړوي باینري تړوي وداؤټ جی وی ایم او نورو نه هغه کومه ژبه ده هغه C++ ده ما سره ډیف شته دا مثلا پرون تاسو کار وکړه نه پرون هغه کې بیا جی وی ایم دغه موضوعات نشته خو جاوا دپاره به چې ضرور دي جاوا ورچوال مشین مطلب باندې پوه شوې جاوا ورچ چې دا بایټ کوډ تاړوي او بایټ کوډ چې دا شکل دی باینري دی صحیح شو ډایرکټ نه اړول کیږي اول ډاټ کلاس ته اړول کیږي ما غوښتم په دې باندې خبرې وکړې چې دا خپله جاوا دا کمپایل چې ده دا وابسته دی کازاد کمپایل وابسته دی کازاد
آزاد دے آفرین زما دی آزاد نہ مطلب دا وچ دا کلاس چھ ما سره دے ڈاٹ کلاس دا تا سخر صدیق اللہ دا بس نور آزاد دے دا آزاد شو صحیح شو دا کمپائل شو دا تزان سره وڑ دے شہر چھ تے چھ کولا جی رن کولا جی مطلب منی پوچھ وی نو دا خبر ازن سره یاد ساتے او سی پلس پلس گورا دا جی ویم پترو سره دا کلاس تا وڑ ول کنا سی پلس پلس دا جی ویم دا ضرورت نہ لری صحیح شو اگر ڈائریکٹ سے کولا جی اگر ڈائریکٹ اڑوی ہا اس اس پختہ دا چ سی شارپ بچے کی جاوا کوئی جی ایم پترو سرا کوڈ بیٹ بیٹ کوڈ تڑوی سی شارپ بس کی دس از ا کوسچن اس دا پختہ نہ دے صحیح شو چ سی شارپ بچے کی اس دا تم تا جواب لرو گورا سنگا ہا خود نو ایلیمنٹ چون لری بیا خونی کی سی شارپ چ کوم دے سی شارپ جواب دی سی شارپ جب چ دے ایم سی آئی ایل ادھر پترو سر دا کو مت کہی ایم سی آئی ایل سٹینڈ فار مائکروسافٹ مت سوئی لی سی شارپ دی چی جب دے نو مائکروسافٹ ایم ایم ایس اٹ مینز مائکروسافٹ سمانا انٹرمیڈیٹ لینگویج صحیح شو دا دے دی پترو سر چی تڑوی دے کلاس تڑوی جاوا دی چی پترو سر جی وی ایم جاوا ورچوال مشین کوڈ بیٹ تڑوی او خپل سی شارپ چ دے بیا دی ایم ایم ایس آئی ایل پترو سرا مائکروسافٹ انٹرمیڈیٹ لینگویج انٹرمیڈیٹ لینگویج مطلب دادا چھ داہا کا شبد ہے وسطی شبد ہے نہ ہائی لیول کی رضی نہ لو لیول کی زی داہا کا جبی دی مطلب یہ دی پترو سرا کوڈ بائنری تو اڑول کی چھ میانی نی ہم چنان ورتا ویل شیخا چھ ایم ایس آئی ایل ہوتا ہے پدی بندیم پوشو خو خو یہ خبر ہے دلتا تا سوزان سرایات ساتے ما دی مایکروسافت دی سی شارپ صفت ډیرو که په دې باندې خو تاسو اوله ورځ پوه شوئ که نه اوله ویډیو وګورئ په دې باندې پوهېږئ خو نقص لري یو نقص هغه به راته څوک وایي هغه غټ نقص یې دا ده چې هر څه چې په سی شارپ کې جوړیږي هغه دپاره باید دا پلیټفارم وي صحیح شو او که چیرته دا نه وي په نه مک کې کار کوي نه په نورو آپریټنګ سسټمو کې کار نه کوي تر څو چې دا انسٹال نه کړي او دا نقص دی دا نقص ځکه دی چې ته نه شي کولی په نورو سسټمو کې د هغې نه استفاده وکړې او تا ته کېدای شي زواد پیدا شي چې لکه مثال تاسو ته ووایم جاوا کې دې چی جوړ کړ سی شارپ ته بلاړ شو سی شارپ کې دې یو ډیټا بیس جوړ کړ هغه ډیټا بیس صرف بس تا سره کمپیوټر کې وي بل چاته دې جوړ کړی کله هغه بل کمپیوټر کې که چیرته مطلب دا راحت چې ورته ویلی شي که نه که چیر د کار راحته کولو نو بیا به څه وو بیا بل پلیټفارم ته ضرورت بیا نورو پلیټفارمو کې هم کار کولو خو دا بیا نورو پلیټفارمو کې کار نه کوي خپل پلیټفارم کې کار کوي چاغه چیا ده ڈاٹ نیٹ ده سیدی کولا پوش اور بندی ده نقص کی دیش دا باید در سره وی کنا کشیر ته مطلب ڈاٹ نیٹ فریم ورک نی وی در سره نو بالکل بس بیا تاسو بیغه مشه هغه تاسو دغه نه کار نشه خسته نه په مک کی کار کا خسته شي نه په نور اپریټینګ سمو کی کار خسته شي صحیح شو دا خبر ازن سره ساتي بل خبر مدا وکړه چې ڈی ایل ایل باندې ملګری خبر یو کړی یاد مشي DLL stand for, forget it, dynamic link library. ہم داسے ہو کنا library. پہی گئی دا کم فائلز دی دی DLL ہاغ فائلز دی ہاغ مشترک فائلز دی چی پدے باندی ونڈوز چلی گی ہاغ مشترک فائل دی چی ونڈوز سپورٹ کے بھی چی ونڈوز کار ہوگی ہاغ مشترک فائل دی چی دی پترو سر نور جب تا یعنی تک کولی چی دا نور پلیٹ فارم دا کی چی که رن که او دا کم نور جب چی دی دا استفاده تنو که مشترک فائل چی آپریٹنگ سسٹم چلے بی آغا کم آغا تا چی ویلی چی کم لیبرری دی دی ایل ایل صحیح شو او دا دی شیر ورد دی او پا دی بند انشاءاللہ خبری لرو خوا خسر او پا دی ایل ایل مطلب بدلتا دا گی صحیح شو پا دی بند ان پوشو اس کچیر تا مطلب تا سنا چوک پختنو کی چی پا دی بند انشاءاللہ پوشو چی سی پلس پلس ڈائریکٹ اڑوی زیرو ون تھا جاوا چی پتر اڑوی جی وی ایم پتر سرا سی شارپ چی پتر سرا اڑوی آفرین ایم ایس آئی ایل پدی باندې پوښو اوس کا چیر تاسو نه څوک پښتنه وکي چې دی جاوا یو شعار مې درلودلو که یاد مشي تاسو جاوا لوستې جاوا یو شعار لرلو که یاد دشي رایت ونس رن ایوری وی آر دا دے ماشاء اللہ صدیق اللہ تک رشو ہے دا دے جاو چھو شوار صحیح شو رائٹ ونز یو آر تے والوالا استفادہ دے روزائیو کی تینا وکا
ولی پیگی په بازار کې جواب ولی هارد ګرم نه یعنی استفاده چي دي یدي دي پاره چي دي دا ګوره دا کوټ شیو د فیول کې بیا تاسو نه پازا وي ډیر کار په کم وخت کې کوي صحیح شو یو ورته منشن وکا استفاده سل ځله نه وکا اما یو ورته چې منشن کړی وي نو تاسو ډیفرنٹ ځایرو کې په ډیفرنٹ کلاسو کې او ډیفرنٹ میتھډو کې تاسو شي کولای شي هغه نه استفاده کولای شي خو د مایکروسافت یا د سی شارپ همدغه نقص چې تاسو ته بیان کړ نو دا خبره به هم ځان سره یاد ساتئ صحیح شو اوس راغلو دې ته که چېرته تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې وټ از چون جنرال لګیا یو خوا وټ از فریم ورک نو تاسو ځواب به چې وي چې فریم ورک شي ته ویلی شي وټ از فریم ورک پوینټ آف ویو صدیق الله وټ از فریم ورک ریډی کوډز that written from other programmer samana da written tayar jurchiwi code di dicha tarikna e programmer putru sa ta tayar jurchiwi code di ya mundasi mere shu or already classes and users kavi user agan istifada kavi and user can use it یدی مطلب چی ده فریم ورک تیار جوړ شوی کوډونه دی تیار لیکل شوی کوډونه دی چا طریق نه پروګرامر طریق نه څوک استفاده نه کوي یوزر استفاده نه کوي دی د فریم ورک ویل شي یا هغه کلاسونه دی صحیح شو واټ از کلاس ویل ډن یا هغه کلاسونه دی چې تیار جوړ شوی کلاسونه دی تیار مطلب هر څوک کی جوړ شوی دی صرف یوزر څه کوي د اسانتیا د پاره هر څوک کوڈنگ پروگرامر ورته کړی وی صرف یوزر با لاجیک پکاره شي او صحیح ځکه بقال ورته کوي او غنه به استفاده کوي صحیح شو نو دا چی مطلب دا د فریم ورک مطلب واټ از کلاس یلی تعریف چا ویلې حکمت ویلې شي ا سیټ اف اوبجیکټس دټ پرفارم سم اکشن بولی کچھ موضوع مجموع شی سم اکشنز بس دل بعد موی تاسو درس نوی ده خواه موضوع نوی شروع شوا فریم ورک نم موضوع نوی شوا صحیح شو تاسو دا ده پرونه درسو دا غزی پوری صحیح شو چی یو ریپیٹ مو که ویڈیو که مراوست بس درس نوی سٹارٹ شو فریم ورک جوڑ شیوی کلاسو نا جوڑ شیوی میتل دو نا چی یوزر دی پارا پروگرامر جوڑ کری اغا استفادت نا کبی بیا اون ویلی ها کلاس چی تیویلی شی مجموع دی اوبجکتونو تی چیویلی شی کلاس ویلی شی ها اوس دا خبر مو وکړه چې اوبجیکټ هاز ټو کمپوننت هغه برته څوک وای آفرین یو بیهیویر یا که داسې سمپل کو پراپرټیز اینڈ فنکشنالټی څنګه به وي صحیح شو فنکشنالټی وټ از سټیټ یا پراپرټی آفرین ها زه داسې وایم ما یو اگزامپل درکړی اوکې یاد مشي پن صحیح شو پن دا پن دی د چې نه جوړ دی دغه اجزاونه جوړ دی صحیح دی که نه ها دا چې شو دس از پراپرټي مشخصات ته ویلی شي دا څه کار کوي دا چې شو بیهیویر فنکشنالټي کار چې شي نه جوړ شوی څه کوي دا دی چی موضوع وه دا د آبجیکټ موضوع په دې باندې پوه شو بله مهمه خبره دا چې دا ډاٹ نیټ چې کوم دی ډاٹ نیټ هاز ټو مین کمپوننټس ډاٹ نیټ چې دی دوه مهم کمپوننټ نور لري په دې باندې باید تاسو سر خلاص شي چې هغه کوم دی چې کار ورباندې کېږي هغه یوې چې کوم دی هغې ته CLR وایي CLR دا بس خبره سی شارپ کې لګیا یو ښه سی شارپ ته دننه شو بس نورې کمپوننټ د سی شارپ هغه مین کنسپټونه شروع شول ډاٹ نیټ په څو عنصرو باندې کار کوي په دوو باندې چې یو ته CLR وایي یا CLR دا خپله CLR اخیستل شوي دي چې شنه څخه دی کامن لنګویج
لینگویج رن ٹائم. رن ٹائم یاد کو بس حکمت ذینی خبر اور یاد ہوشی واٹ از رن ٹائم یو رن ٹائم ایررز یو کمپائل ایررز یاد مشی بدی ونی خبر لرو یعنی دا زکه توایم کنه چې دا خبره مهمه دي چې موږ تاسو د پروګرامینګ باندې یو ویو کو او بیا پریکټیکل تلاړ شو. پریکټیکل کې به ځینې خبرې چې را پیدا کیږي نو تاسو په دې باندې قادر وای چې هغه حل کړئ. صحیح شو. یو لاجیک ایررز دي. صحیح شو چې سینټیکس مشکل. یو ته غلط کنډیشن پاس کوي. یو سینټیکس یې بلته اشتباه کوي. یو غلط کنډیشن پاس کوي لکه ته یو په زیرو باندې چی کوي ډیوایډ کوي هلته خو هغه پروګرام ته وایي داسې کوي همداسې دی که نه. صحیح شو. او بل سینټیکس کې اشتباه کوي ته سیمی کالم نه ورکوي همداسې نه ده. نو دا خبر یا ډیټا ټایپ په ځای اکس سپیسیفایر لیکي یا ډیټا د اکس سپیسیفایر په ځای ډیټا ټایپ همداسې نور نور نور. صحیح شو. نو یا وریبل غلط ځای کې مینشن کوي نو دا خبرې ځان سره یاد ساتي. اوس راغلو دې ته چې د سیلار څه شته ویلی شي. سیلار د دې تاریخ بدا شي چې یو کن یوز ادر لینگویج other language n.net. CLR په .net کې دا غوځي فسر تر سوي چې دا د هغه ته .net ته اجازه ورکوي چې ته د نورو ژبو نه چیو کې استفاده وکړي. که CLR نه وي یو بل ژبې ته اجازه نه ورکوي. مثال ته برا شو موږ داسې وایو چې C++ او OP ده. صدیق الله پیور نه دی. دا خو منی کنه پیور نه دی. بیا جاوا چې دی پیور او پی دی. پیور آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ دی. سی شارپ سینٹیکس دی سی پلس پلس نه اخیستل شوی او او پی دی چا نه اخیستل شوی دی جاوا نه اخیستل شوی. آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ دی جاوا کې امپلیمنٹ کیږي. سینٹیکس دی شیپ کې امپلیمنٹ کیږي دی سی پلس پلس. او په دې باندې موږ تاسو کار لرو خبرې کوو. صحیح شو. زه به تیار دغه هغه را خلاصه کړم. سټډیو به را خلاصه کړم. انن سی وړو کې کوډینګ هم کوو چې مطلب تاسو بیخي په داسې شاپ کې ونن اوسئ. ښه کمپیوټر خو لرئ که نه؟ کمپیوټر لرئ ته او ښه خبره خو دا ده چې نور ځان سره کمپیوټر راوړئ. ښه کمپیوټر راوړئ ځکه چې ما سره بیا یو ځای مخته ځئ نو بیا به انشاءالله څه ایرر نه را مخته کیږي. تا خوښه دی کمپیوټر لرئ؟ دس صحیح دی. ښه تر څو چې دا ریډ هغه کیږي آماده کیږي موږ تاسو به دغه خپل موضوعات را خلاص کړو. بیا به ځو. صحیح دی. خوښ هم دی. ښه اوس نو متوجه شئ دی سیلار کنسپټ نو څه زده کړه. سیلار څه وایي صدیق الله؟ یعنی سیلار ډرنیټ ته دا ویل چې ته ما په ترو سره ما په هیلپ سره ته کولی شي نورې ژبې چې کې په ډرنیټ کې وکاروي. صحیح شو. دا کوم کمپوننټ وو؟ دا اول کمپوننټ وو د څه شي؟ دی ډرنیټ. سیکنډ کمپوننټ څه وایي؟ سیکنډ کمپوننټ دا وایي چې BCR دا بیا څه وایي؟ دا بیا وایي چې بیس کلاس لایبرری. دا بیس کلاس لایبرری مطلب دا ده چې ادې نه مراد دا ده چې آلریډی کلاسز فرام مایکروسافټ. آلریډی کلاسز فرام مایکروسافټ. ڈرنیٹ کی دو کار رکھے گی. یو اول چھ دے CLR او دویم چھ دے BSR. CLR کامن لینگویج رن ٹائم این BSR بیس چھ بیس کلاس لائبریری. اول ورتہ ویری چھ مطلب ما تا صدا اجازت در کڑی چھ نور جب کرن کی دویم بیس وئی وے تا ہا غ جوڑ شی وی کلاس نہ چھ ڈرنیٹ کی شی وی دی تا تا اجازت در کم جگہ و کار وے جوڑ شی وی کلاس نہ دی چا طرف نہ ژبه خو مایکروسافټ جوړه کړې. صحیح شو. هغه مایکروسافټ چې دغه کلاسونه پکې جوړ کړي دا توانایي څوک ورکوي؟ BCR ورکوي چې ته یې وکاروي. په دې باندې پوه شو. لکه مثال زه تاسو ته یو اگزامپل درکوم. ځه یو اگزامپل به دا درکوم چې تاسو چې کله دا بټن ملدلی دي بټن
دا ویب کوم کار کیږي نه هغه زینه په مداسي ویلې بی ٹی این دا یا چی په بوټ سٹاپ کې نو زموږ ویلې خو دا خیر بوټ سٹاپ تاسو څنګه دی ویلې تیار جوړ شوی دی چې کله بی ٹی این کار وکړي تیار دا کلاس جوړ شوی دی ته صرف څه کوي کال ورته کوي غږ ورته کوي چې ته یوز کړې یدي کار وخت مشخص معلوم دی چې مطلب که چېرته بی ٹی این یوز کړې یدي شاته زر یعنی یدي شاته بیخي زر خو هم نه خو ډېر کوډونه شوي دي چې تا ته دا کار وکړي یعنی مکمل جوړ شوی دی مثال یو بل مثال زه دلته لیکم چې یو آبجیکټ جوړوم صحیح دی زه آبجیکټ ایکول ټو او بی جی OBG equal to new object and that's the kana OBG دلته زما د ابجیکټ نوم کوم ده ها زبڅ کوما ز کچیر ته مطلب دغه ایلیمنٹ راغړم یا دغه ایلیمنٹ راغړم چې زب ډاٹ کوم کالنګ ورته کوم کنه سچ بدل کی هغه به چی شي هغه ما تر ورسی یم داسې ده کنه یعنی دا مخ کنه جوړ شوی ده کنه ابجیکټ مخ کنه جوړ کوس کوم صرف د کالنګ بوتر سره دا ډاٹ میچ ولا غوالو دې ایلیمنٹ مخ کنه ډیفنس دا وایو ها تاسو بګی چی کنه دې ایلیمنٹ وخت نه جوړ شوی ده صرف کال ورته کوم غره خلا حکمت الله واټ از دس is not function تاسو کنستراکټور په نوم یو څه ولیدلی خو لیا متاسفانه چې لیا د کوسلی خیر کنستراکټور باندې موږ ډېرې خبرې لرو او باسول باندې لرو خو زما خبره په چی باندې وا په بی سی آر باندې وا تاسو کې تاسو دواړو کې بی سی آر باندې پوه شوئ دا بی سی آر دا بی سی آر سوري خیر د دې چې مطلب دا مې نهم کلاس ته تاسو ښه نه پرونه مې دا خبر تا وکړه ښه نهم کلاس مې دا چې اٹینډ کومه نو کله کله شبه په خپل سر کې دا به تاسو سره معافي کوي ښه بیس کلاس لایبرری تاسو دا وایي چې جوړ شي وي هغه نه ته استفاده وکړه بیا سی ال آر کامن لانګویج رن ټایم بیا تاسو دا وایي چې څه وکړه ته نورو ژبو نه استفاده نه کولای شي په دې باندې پوه شو ښه ډیر ښه بل دا بار تا غوی وړ از لینک ام پرون تاسو ویلې آفرین دس از ا مایکروسافت اس کیو ایل لینگویج فار سی شارپ ها فار سی شارپ مطلب باندې پوه شوې اگزامپل هغه د سنټیکس یاد کې پاتې ده مخکې وروسته داسې به لیکې فرام سټوډنټ څه وکړه سلیکټ کا شیر سلیکټ کا آی ډی کاما نیم کاما ایڈرس بس دا او خپل اسکیل کې باندې اسکیل کې موږ کول دي ایکسس او دي ویل ډن ال ته به دي کول چې سلیکټ آی ډی کاما نیم کاما ایڈرس فرام سټوډنټ همدا څه وکړه ډیټا بیس دلته ستای پریکټیکل سکیل مې لوسه ښه ده دلته ان شاء الله د سکیل موضوعات مو کلیر کیږي ښه او ان شاء الله وخت په کتو صحیح ده خو په دې باندې پوه شو یعنی کچیر د تاسو نه پښتنه څوک کوي چې دا خپل لینک چې ده ته اسکیل ده خو صرف د سی شارپ اسکیل ده دا دې ته اسکیل ویلې شي سټرکچر کیوري لانګویج خو د کوم پروګرام د کوم برنامه د کوم ژبې د سی شارپ تاسو جواب به صرف دا وي صحیح شو خو په دې باندې پوه شو بل مهمه خبره زه دلته غواړم چې تاسو دا وکم کچیر ته استاد سره څوک پوښتنه وکړي چې اول ژبه چې کش شوه هغه به کومه ووي نو تاسو جواب بچی وي تاسو څه وایې سیوا زیرو ون از ناٹ لینگویج دیٹ از نمبر سسٹم زیرو ون ہیگزاڈیسیمل اوکٹل ڈیسیمل اینڈ بائنری ہاں دل تم توجہ شی دا فرسٹ لینگویج صحیح شو دا سی نوا
دی ته چه ویل شي دی ته ادا ویل شي ادا دی وخزي نوم وو صحیح شو دی وخزي نوم وو شي ادا پنوم به نمیدا او دی چه وکړل دی داسې ادا پنوم یو ژبه کشف اوله اوله ژبه دا در سره منم چې سی دی خواب چی که های لیول کی خواب ژبه چی وا آغا دا اوز برا شو رازه چی لگ نورم ای خواد پسی ور شو سی دی چا تاریخ نرا کشف شو دینس ریچ سی پلس پلس دی چا تاریخ پترو سرا سی پلس پلس اگر نمیم دیر سخته چی ما بز بجرنی صحیح شو بجرنی ستروپ چیر تا این کم کم کال کی بل لیبراتوار صحیح شو دغا لیبراتوار کی چیک شو لیبرت دا سیل کلشی دا سیشو سیشو نو دا اغا نور مهم معلومات دو که مونگ تافی دار کن سی چا پترو سرا سی پلس پلس چا پترو سرا خا کهو ستاسو نا پختن اداوشی چه جاوا دی چا پترو سرا بیا با تاس جواب چه بی سن مایکرو سیستم چه نومی چه او جیمز ویلڈن جیمز گاسلی صحیح شو نو دا خبر دان سر مایکروسافت مایکرو سیستم صحیح شو نو دا خبر دان سر ایت ساده دا دری جیبی بازار که چنا چا اوز دا خو دمرا خیاس نیستی پاده کی خوی دا اوسم چه ده دا اوسم مغشتا مزشتا بازار که لی یوزی جلری صحیح شو نو دا خبر دان سر ایت ساده دا مهم معلوماتو چی مونگتا سو پاده که زینی خبری وکلی را بشو وقت لرو خواه لگ دسی کچنه بندی کودین باو کو زکا چه سٹارٹ باو کو چه مونتاسو دا کودین سرم دک بلد شو خو مونتاسو کود نده سٹارٹ کرده خواه صرف یو اگزامپل دستاسو غارم چه دا دیگه ویو سرم لک بلد کم دسی شارپ ویو سرم بلد کم خو داغا نمخ که چیز تاسو دسی شارپ ویو سرم بلد کم دسی شارپ دو برخی لری خواه چو برخی لری؟ دو برخی یو چه ده کنسول بیز ده او بل چه ده فارم ویندوز فارم آر جی او آئی گرافیک یوزر انٹرفیس دا برخی نید مطلب مانی پوشوی از مونگ تاسو سٹارٹ با کمی بخش کیوی پا کنسول کی کنسول ماندی بزان پویو بیا بچر تزو ویندوز تا بیا با جی او آئی بیس تزو ویندوز نید مطلب داد چه سی شارپ کی کچھ ہے لگ پاتش ہے لگ دسی پاتش ہے کانا سی او نشباب چکالا گرافیک تو رسیدو تبا اوس خوب کدیش تاسو دسی فکر که دا ویندوز چا جو کرده دا سمر سخت او دا آفرین دی نفر تا خو چی لگ تاسو اکسر بالا چی بستا خود دا خود ایزی دا خود سم نداری صحیح شو نو مونگ تاسو بین شالله دسی یعنی کوشش بم داوی چی گرافیک لوی لوی پروژه مونگ تاسو امپلیمنٹ کو و آغا جوڑی کو انشالله چی مونگ تاسو مخزو صحیح شو نو دا خبر ازان سر یاد ساته اس راغ لو دیتا چه دا دسی شارپ یا سٹرکچر ده البته سٹرکچر مطلب دا دی دا سٹیڈیو ویژوال سٹیڈیو لسم شتا دیار لسم شتا دا غنه مخکم پیگی چه او نبارت دا سیدی خلا او آفرین ویژوال بیسیک وی بی ڈاٹ نیٹ نمو برده لیو وی بی ڈاٹ نیٹ ویژوال اس گورا اس ویژوال پروگرامنگ دیکنا سی شارپ او مخکی وی بی ڈاٹ نیٹ وو ویژوال بیسیک ڈاٹ نیٹ او پا دی بانیم خبری وکر چه اغا دیر بی خونده آغی لرالو سترکچر لرالو ساختمان لرالو سنتکس بلکل متفاوت ہوئی دی مطلب داده چه شکل دسی ہو چه تاسو بیخی اغا دا علم بیخی باید زیرو نشروع کئی اس که چیر تاسو سی پلس پلس الوسته یوی کنا جاوا که تاسو رسوم را حلب کئی ویریه بلا ماس معرفی کی کنا انشالایزیشن ماس کی کنا فار لوپون ماس کی کنا دا کرنوٹل ماس کی کنا صرف آوٹپوٹی تس سسٹم ڈاٹ آوٹ لیکی اول تسی آوٹ لیکی یا چکلا تاسو انپوٹ ورکوی سکنر آلتا یوز کوی ہم دا سی دے کنا او تاسو آگا کی سی پلس پلس کی چکوی صرف سین لیکی
console input console output هم داسې ده کنه نو دا فرقونه دي که چیرته سی پلس پلس لوستی وي جاوا زده کېږي سی شارپ زده کېږي خو که چیرته د سی شارپ هم لوستی و جاوا دې هم لوستی وه او ورسره د سی سی پلس پلس هم لوستی و خو چې کله ته ویژوال بیسیک شروع کړو بیا بیخي نو یعنې سره نه د نوې ژبې بیا شروع کړي هېڅ سر نه ورسره خوري ما یو اگزامپل در کړی و که نه حکمت الله که یاد دې شي وریبل به م څنګه په جاوا کې معرفي کولو لیکلی وم چې اینټ سوري اینټ اے همداسې دی که نه یا که سټرینګ بیس معرفي کولو سټرینګ احمد همداسې دی که نه بیا که چېرته وریبل ته څه انیشلایزیشن کولو اے ایکول ټو ټن صحیح شو یا احمد ایکول ټو مثال چی شه احسان اس اگزامپل در کوم دا کېدی شي احمد نه شي دلته مونږ تاسو ای ولیکو چې صحیح منظم شي همداسې به م کول که نه خو ویژوال بیسیک کې به دې څه کول دلته به دې ډیم اے از ا انټیجر داسې به دې کول ما کوډینګ کړی او ویژوال سټوډیو کې ما کوډینګ کړی ویډیو بیا بیا تاسو درکړم داسې وګورئ مکمل سټرکچر یې بیل دی صحیح شو ډیم اے از ا انټیجر داسې به دې کول او که چیرته د انیشلایزیشن کولو څه به دې کول د مثال اے ایکول ټو دا خو صحیح دی منم در سره اے د آوټپوټ به څنګه راوتو سی خو لا به راته ووایي یاد شي او کله یاد دې وتلی ایم ایس جی باکس ایکول ټو اے داسې نو ویژوال بیسیک چې دی وی بی ډاٹ نیٹ بالکل ډیفرنٹ دی تفاوت پوه شوې ښځه خیر بهرحال را به شو دې ته زه به دا سی شارپ ویژوال سټوډیو را خلاصه کړم ښه چې دا لکان وایي چې زه دا هیلو ورلډ غواړم چې وګورم چېرته به لاړ شئ فایل ته یا هلته خوند در کوي نیو پروجیکټ ته لاړ شه سیم ټو سیم موضوع ده نیو پروجیکټ باندې چې کله کلیک کړه نو لږ صبر به ورته کوي دا لږ هغه ته ضرورت لري ښه دا ویژوال سټوډیو چې دی کمپیوټر لږ ښه کمپیوټر کې ښه کار کوي ښه او ضعیف کمپیوټرو کې لږ سلو کار کوي دا یاد ساتي صحیح شو ما تاسو ته څه وویلې مل یو ونډوز فارمز اپلیکیشن لرو بل شی لرو کنسول ښه دلته به څه کوې د پروژې به دې نوم ورکوي ترډ پروجیکټ چیرته سیف کیږي دلته ما یو فولډر آلریډي مخکې نه مخکې ورته جوړ کړی سټاپ سر څه وکړه درته سیف کا یې اوکې کا لږ صبر به ورته وکړو ډېر لږ زما کمپیوټر رم لږ داسې کمزوری دی نو داسې کمپیوټر مے بی تاسو کمپیوټرو کې من ښکار وکړي دا دی بس دا سټرکچر دی اے ټول جاوا دی جاوا کې کار کړی داسې یو شکل لري بیا په دې باندې کمپلیټ باس لرو چې دا څه دی لکه سکینر به راتلو که نه یاد مو شي رینډم کلاس لوستی مو دی رینډم کلاس گیمونه هم جوړول دا چکاو لډو مې جوړول ښه یعنی مطلب دا دی چې دا ټول هغه دي چې مونږ تاسو په دې باندې خبرې کوو نو مونږ تاسو سی آؤټ کې به څه لیکل سی په سی پلس پلس کې دا به ولیکلو هیلو ورلډ همداسې دی که نه خو دلته به څه کوئ دلته داسې نه دی او که چیرته جاوا به بیا به څه کول جاوا کې به همداسې لیکل چې سیسټم ډاټ آؤټ ډاټ پرنټ الن ګوره دا واخته بس یو کلاس ګوره واخته یو فیچر واخیسته مست تاسو وویلې ما تاسو ویلی کنه چې دا مایکروسافت یا ریډی میډ هر څه کلاسونه جوړ شوي دا وګوره ته هر څه صرف کال ورته وکړه ما چې ډاټ یوز کړه وخت یو کال وخت وشو چې زه خبرم نه یم صحیح شو خو ته به څه کوې فرق د جاوا او د سی شارپ دا دی چې مونږ تاسو یعنی دلته که چیرې تاسو آوټپوټ اخلئ نو څه به ولیکي کنسول ډاټ رایټ لاین او څه به وکړي قوس به خلاص کړي او دلته به ولیکي چې هیلو ها هیلو ورلد او دا به دغه ځنه چې کې ګوره ډیبګ لرو ډیبګ ته مې اول لیکچر کې لکه چې خبره ورباندې کړې وه کمپایلر ډیبګر صحیح شو دا موضوعات شته که نه زن چک کا چیرته اشتباه شته که نه که چیرته چک کوي دا سټارټ ډیبګ ښه لږ صبر ورته کوو سکسسفلی بیلډ اټ ښه اوس دلته ښه متوجه شي دا د ډیبګ خو شو زه یم سټارټ یې کړه بس خلاص واخله هیلو ورلډ اے هیلو ورلډ پټ شي سی پلس پلس اوس یادېږي درته ښه غم مه کوئ آخر کې مونږ څه لیکل
get ch یاد مشی get ch صحیح شو خو دی غدی پاس دی غدی پارا پاس بتا سی اوبل اغلی کلو and hash include dot conu یاد مشی conu dot h ندلتا بس کوی دلتا بس سمپل یو سبو کی یو دلتا با انٹرو کی console dot read key read key او دا بچی ایک یوس this is hello world داد واخر صحیح شو او سبا تو میں انشاءاللہ الگ دا دی ذکرل نم دی شہر ہے دا دی ذکو دا دا خودی ہوئی دی کنا دا خلوستی دی خدا خیر یعنی مطلب دا دی چھے سی پلس پلس خودی ہوئی لے سی خودی ہوئی خدا خیر نو